محترم فیض الوهاب فیض سے پذیرہ کی محترم عبدالحمید زاہد سے تفاص کو بچیاری پر کلام واضح سترګې شیراز لري زلف لکه ټال ساتي. واہ واہ سترګې شیراز لري زلف لکه ټال ساتي، په یو جبین کې هم جلال او هم جمال ساتي. واہ ډېر ښکلی. زما د ذات سره بېشکه محبت نه لري، زما د ذات سره زما د ذات سره بېشکه محبت نه لري، خوښ مې په دې د تصویرونه مې سنبال ساتي. واہ ډېر خدا بیا وایي زما د ذات سره بېشکه محبت نه لري، خوښ مې په دې د تصویرونه مې سنبال ساتي. ډېر ښکلی او چې په خبرو شي د فن معیار ته ورسېږي، واہ چې په خبرو شي د فن معیار ته ورسېږي، خو د کردار لوښی همیش لره کنګال ساتي. واہ ډېر ښکلی ډېر خبرو شي د فن معیار ته ورسېږي، خو د کردار لوښی همیش لره کنګال ساتي. ډېر شي کوثرو د شرابو ته مداره خلک، دا د کوثرو د شرابو ته مداره خلک، دلته په زړونو کې خو یو بل ته دیوال ساتي. واہ ډېر ښه ستا د کوثرو د شرابو ته مداره خلک، دلته په زړونو کې خو یو بل ته دیوال ساتي. او که ستا جنت چېرته د وینې تویولو نوم وي، ستا جنت چېرته د وینې تویولو نوم وي، نو په الفت مینان ذهن کې یو سوال ساتي. ډېر ښه او شعر د زما د حسن د معراج وسیله دا لیونی، زما د حسن د معراج وسیله دا لیونی، په شکال راغی د خپل زخم دې له خیال ساتي. واہ ډېر ښه بیا وایي زما د حسن د معراج وسیله دا لیونی، په شکال راغی د خپل زخم دې ډېر اخري شعر د زاهده مونږ یو د روښانه سباون په امتداد، زاهده مونږ یو د روښانه سباون په امتداد، ډېر دې په سترګو کې د اوښکو په شکال ساتي.